واچ لیست د ځان لپاره جوړوم. نو چې تاسو چې دلته راشئ دي کې پورټفولیو او واچ لیست هم جوړولی شئ. صحیح ده. براوزر ته براوزر کې چې کوم دی هماغسې نوشته کوم کوین مارکیټ کې. بسم الله الرحمن الرحیم. راځو موږ تاسو بلې ویډیو ته. په تېره ویډیو کې موږ د کوین مارکیټ کې باره کې یو څه خبرې کړې وې چې تاسو لپاره ډېرې مهمې وي او هم تاسو لومړی ټولو لپاره مهمې وي. هغه کسان چې کوم نوي دي او غواړي چې په کرپټو کرنسي کې سرمایه‌ګذاري وکړي او غواړي چې خپلې پیسې په کرپټو کرنسي کې ولګوي نو هغې لپاره ډېرې زیاتې مهمې وي. صحیح ده. نو زه راځم تاسو ته په دې ویډیو کې یو بله موضوع باندې خبرې کوم. دا هم د کوین مارکیټ کې باره کې ده چې تاسو به یو کوین څنګه انتخابوئ، هغه به څنګه ځان لپاره سلیکټ کوئ، په هغې لپاره بس هغې کې به سرمایه‌ګذاري په کوم ډول کوئ. د دې ټولو پوښتنو د دې ټولو دغه لپاره زه راځم دلته براوزر ته. براوزر کې چې کوم دی هماغسې نوشته کوم کوین مارکیټ کې marketcap.com به زه نوشته کوم او دا به زه انټر کوم. صحیح شوه. چې کله مونږ انټر کړ نو مونږ ته دلته یو څو خبرې راغلې. دا یو ویب سایټ رالو چې دې کې کوین مارکیټ کیپ، کرپټو کرنسي ده، ایکسچینجز دي، کمیونټي ده، پروډکټس دی، لرن ده، واچ لیست. د هر څه نه مخکې چې کوم دی تاسو باید حتما ځان ته په دې کې یو اکاونټ جوړ کړئ. ما دلته پکې خپل اکاونټ جوړ کړی ده. نو تاسو پکې ځان لپاره خپل اکاونټ جوړولی شئ، یوزر پکې اخیستلی شئ تر څو پورې تاسو د دې نور فیچرز او خصوصیت ترلاسه کړئ یا حاصل کړئ. صحیح ده. دا چې کوم دی د کرپټو کرنسي باره کې ډېره ښه ویب سایټ ده او ډېر ښه معلومات تاسو په دې کې ترلاسه کولی شئ. لومړی خو به تاسو راشئ دلته د هایلایټ په هایلایټس ته دې ته به دا ټیک ماران کوئ. چې کله تاسو هایلایټس ته ټیک ماران کړو نو دلته تاسو ته یو څه نور فیچرز هم درکوي چې هغه تاسو لپاره ډېر مهم دي. دلته ګورئ دا هغه کوینز چې په کرپټو کرنسي کې دي او ډېر مشهور دي. صحیح ده. XRP ده. تاسو دې ځای نه د دې چارټ هسې هم لیدلی شئ چې دا په بره روان دی که په لاندې روان ده. همداسې مارکیټ کیپ هم کتلی شئ چې په دې کې 24 اورز والیوم هم کتلی شئ چې مطلب 4 ساعتو کې په دې کې خلکو څومره سرمایه‌ګذاري کړې ده. یو خبر یاد لري چې کوین مارکیټ کیپ کې چې کوم دی تاسو به د ټاپ 20 یا ټاپ 30 نه اخوا کوینز نه اخلئ. صحیح ده. ولې ځکه چې بیا تاسو تاوان کوئ. کیدای شي ځینې کوینز دي هغه وتښتي یا مطلب تاسو نه ستاسو پیسې غلا کړي. ما درته مخکې مې ویلي چې کرپټو کرنسي یو انلیګل مارکیټ ته او دې سره به ډېر احتیاط کوئ. په کوم کوینز باندې تاسو سرمایه‌ګذاري کوئ هغې باندې به ډېر زیات ریسرچ کوئ. وروسته د ریسرچ څخه هغې نه بعد په هغې باندې څه کوئ، سرمایه‌ګذاري بندوئ. را به شو لومړی خو دلته دې کې ډېر زیات کوینز دي او مطلب زه نشم کولی چې دا ټول کوین سره مطالعه کړم یا دا ټول کوین سره مطلب زه نشم کولی چې دا ټول کوین سره یو په یو وګورم. نو دې دپاره به ځان دپاره یو مشخص کوینونه انتخاب کړم چې هماغه کوینونه زه ګورم او هماغه کوینونو نظارت زه کوم. صحیح ده. د مشخص کوین د انتخابولو لپاره به زه یو واچ لیست د ځان لپاره جوړ کړم. څه به وکړم؟ واچ لیست د ځان لپاره جوړوم. نو چې تاسو چې دلته راشئ دي کې پورټفولیو او واچ لیست هم جوړولی شئ. صحیح ده. واچ لیست چې زه جوړوم دلته به د واچ لیست په نوم یو آپشن دی. تاسو به دا کلیک کوئ. څه به وکړئ؟ کلیک کوئ. چې کله تاسو په دې باندې کلیک وکړو نو تاسو به دې ځای ته راشئ. د واچ لیست جوړولو نه مخکې تاسو باید ځان ته پکې اکاونټ جوړ کړی وي. که تاسو پکې اکاونټ جوړ کړی نه وي نو تاسو واچ لیست نشئ جوړولی. صحیح ده. نو نیو اسیسټ باندې به کلیک وکړئ. چې کله کلیک وکړو دې ځای نه به ځان لپاره کوینز انتخاب کړئ. خپل زه ورته وایم چې ما ته یو ایتریوم سلیکټ کا، یو راته BNB سلیکټ کا، یو راته سول کوین سلیکټ کا، همداسې چې کوم دی یو راته دلته سرچ کوم دوج کوین سلیکټ کا. صحیح شو. همداسې یو بل کوینز انتخابوم XRP. نو دا کوینز چې کوم دي ما د 5 کوینز د ځان لپاره سلیکټ کړل. څه مې وکړل؟ 5 کوین واچ لیست مې جوړ کړو. دا بیا زه یو په یو دلته د دې نظارت کولی شم او ډېر ښه یې لیدلی شم. دلته ګوره تاسو ته وایي چې ایتریوم دا کوین چې کوم دی دا په مارکیټ کیپ د رینک د لحاظ 2م نمبر ده او داسې BNB 4م ده، سولانا یا سول چې کوم دی 5م ده، XRP 7م ده او ډوج چې کوم دی تر اوس نن ورځ نه هم ده. دا تاسو ته رینک هم ښیي، پرایز هم ښیي چې قیمت یې ورسره روان ده. همداسې 1 اورز کې دا په بره تلې لاندې راغلي، 24 اورز کې د بره تلې لاندې راغلي، 7 ډیز کې د دوی کې څومره تغییر او بدلون راغلی. صحیح ده. نو په همدې خاطر تاسو باید ځان لپاره څه وکړئ؟ واچ لیست جوړ کړئ. وروسته بیا چې کوم دی د کرپټو کرنسي رینکینګ راځو. دا رینکینګ خو ما تاسو ته مخکې مښودو. بیا راځو ټرینډینګ ته راځو. څه شته؟ ټرینډینګ ته راځو. دا هغه کوین چې ډېر زیات ټرینډینګ کې دي او ډېر زیات په بره روان دي. ډېر خلک په دې کې هم سرمایه‌ګذاري کوي. مطلب په دې خلکو ډېر سرمایه‌ګذاري اچولی ده. صحیح ده. ټرینډینګ. نو د کوین مارکیټ کیپ چې کوم دي کې ډېر زیات
نور خصوصیات هم پاتې خو دا ټول خصوصیات او زده کړه په یو ویډیو کې نه کېږي په دې به انشاءالله زه مختلف ویډیوګانې جوړوم صحیح ده چې تاسو به څنګه یو کوینز نور مطالعه کوئ د هغې باره کې به پوره ډیټیل سره معلومات څنګه راوباسئ دا به زموږ ویډیو تر بلې ویډیو د لوی خدای په امان